د دې نوم خو نه راځي، خو هر کله چې تاسې په غرونو کې یئ تاسې سره تیل نه وي، تاسې سره شونټۍ نه وي د بلولو دپاره، نو دا هغه ډېر ښه شونټۍ په شکل اور اخلي چې تاسې د لرګو په ځای همدغه شی کارولی شئ. نوم راته نه راځي، تاسې په پښتو کې ووایئ، خو یعنې ډېر ښه اور بلیږي د دې سره. نو شاید د دې لرګي دومره اور نه اخلي څومره چې همدغه غونډارې اور اخلي. نو که تاسو هم دغسې ځایونو کې سفر کوئ، همدغسې ځایونو کې ته راځئ، نو دغه شی نه اور بلوئ.